سلامونه ما خوام په خیر خبری ساعت خراغ لاست نن چهارشنبه ده د وږې لومړۍ نیټه او د 2012 زیږدي کال د اګست میاشتې درویشتمه نیټه. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر پاکستان ته خبرداری ورکړی که چلند بدل نه کړي امریکا ترې ملاتړ نه کوي. ریکس ټیلرسن وایي د پاکستان پر حکومت د پوځي مرستو له بندیدو نیولې نورې لارې هم شته چې پر وړاندې به یې وکاروي. بل لوري چین د افغانستان او پاکستان ترمنځ ناندریزو اړیکو ته اندېښمن دی. له دې سره ولسمشر غني غواړي چې پاکستان سره ستونزې د خبرو له لارې حل شي. ټیلرسن وایي هغه څوک چې د امریکا ګټې ګواښي په هر ځای کې چې وي تر برید لاندې به راشي. د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر هم د پاکستان په خاوره کې د ترهګرو په نښه کېدو خبرداری ورکوي. دغه امریکایي چارواکی په افغانستان او سویلي آسیا کې د واشنګټن تازه کړنلارې د اعلان یوه ورځ وروسته پاکستان کې یوې غونډې ته وویل چې د پوځي مرستو بندېدو تر څنګ د پاکستان پر حکومت هر ډول بندیزونو لګولو بدیل د میز پر سر دی. په هر ځای کې چې ترهګر اوسیږي موږ به پرې بریدونه وکړو. موږ هغو کسانو ته ویلي هر څوک چې ترهګرو ته ځایونه ورکوي باید خبر واوسي. په همدې اړه بیجنګ د کابل او اسلام آباد له ترینګلو اړیکو سخت اندېښمن دی. چین د افغانستان او پاکستان د اړیکو په اړه سخت اندېښمن دی. زما په اند ښې اړیکې د دواړو هیوادونو په ګټه دي. په همدې اړه افغان ولسمشر محمد اشرف غني پاکستان دولت په دولت سولې ته رابولي. په واضح توګه وایو چې غواړو هر اړخیز شرایط برابر سي چې ادې په جای چې کلونه په جګړې تیر کړو د مذاکراتو په میز باندې مسایل حل کړو. د امریکا بهرنۍ چارو وزیر هم وایي چې د واشنګټن ټول تازه خبرداری په تلیفوني اړیکه د پاکستان بهرنۍ چارو وزیر ته رسیدلی دی. خو اوس به ولیدل شي چې پاکستان به خپلو کړنو ته بدلون ورکړي که نه. وروسته تر هغه چې د افغانستان د جګړې په اړه د امریکا نوې تګلاره اعلان شوه، ولسمشر محمد اشرف غني وویل چې اوس نو د راتلونکي په اړه شکونه نشته او راتلونکی څرګند شو. ولسمشر طالبانو او ملاتړو ته وایي چې کارونه او چلوټۍ د خلکو د وژنې لامل کیږي او تر دې وروسته دې جګړه کې د بریا فکر نه کوي. ولسمشر غني د حکومتولۍ او د قانون د حاکمیت برخو کې په اصلاحاتو ټینګار کړی. ولسمشر غني د افغانستان په اړه د امریکا د نوې تګلارې له اعلانه راضي ښکاري تر دې چې وایي اوس له ترهګرۍ سره په جګړه کې د امریکا او افغانستان دریځ یو شان دی او د دې تګلارې په اعلان سره د افغانستان لرلید هم روښانه شوی دی. امروز به وخت رسیدیم که شرایط ابهام در حال دور شدن است و جهت و مسیر آینده افغانستان با وضاحت انشالله تعالی معلوم شد. د امریکا د نوې تګلارې له اعلان وروسته د اصلاحاتو او د ولسواکۍ بهیر د دوام مسؤلیت د افغان حکومت پر غاړه اچول شوی دی. که په دې فکر کې وایي چې جنګ ګټلی سي او د افغانستان دولت پرځولی سي یا دا مقدس جغرافیا په دوه جغرافیو باندې بدل کولی سي، دا فکر مو له سر نه وباسئ. د سایس اتاسی فتنه یوازې موږ د ولس د عزت او موږ د شازلمیو د شهادت او موږ د خویندو او میندو د مړینې باعث سوي دي. خو له ټولو اصلاحاتو مخکې د امنیت ټینګښت د افغانستان اساسي اړتیا بلل کیږي. باید ما کمبودی ها و نواقص را که در سالهای گذشته در تأمین حاکمیت قانون، تعمیم دموکراسی در افغانستان و همچنان مبارزه با فساد داشتیم باید بازنگری بکنیم و اقدامات مؤثر و جدیدتر را که در مطابقت به خواستها و واقعیتهای جامعه افغانی باشه او را عملی بکنیم. ولسمشر په بیلابیلو برخو کې د قانون د واکمنۍ او اصلاحاتو د راوستو د څرنګوالي په اړه داسې وایي. اگر ما فکر میکنم امنیت تامین شوه، مردم افغانستان خودشان میتونن که در تامین دموکراسی و تعیین رهبرایشان مسئولیت خود ادا کنن. حکومت افغانستان هم باید مسئولیت در قسمت راه اندازی انتخابات، در قسمت تعهداتش برای کم ساختن بیکاری، از بین بردن فقر، این موارد حکومت افغانستان هم باید با وظایف خود بپردازه. د قانون په واکمنۍ، حکومتولۍ، بیخ بنسټونو، اداري او ټولنیز سیاست کې پراخ اصلاحات راولو.
اصلاحات گسترده در تمام ابعاد حاکمیت قانون، حکومتداری، زیربنا، اداره و سیاست اجتماعی ما ضرورت زمان است. در قسمت اصلاحات ما انتخاب نداریم. ولسمشر غنی لدی سره سره طالبان غواړي د سولې لار خپل کړي او د افغانستان د ستونزو د اوري یوازنې لار سیاسي جوړجاړی بولی. لدی مخکې طالبان ویلي په افغانستان کې د وروستي امریکایي پوځي تر وتلو جګړې ته دوام ورکوي. د هلمند ولایت په مرکز لښکرګاه ښار کې ځانمرګي برید لږ تر لږه 15 تنه وژلي او 18 تنه نور ټپیان کړي. د هلمند امنیتي چارواکي وایي ځانمرګي بریدګر چې موټر کې سپورو د امنیتي ځواکونو یو کتار د هلمند د امنیه قمندانۍ دویمه پوسته کې په نښه کړه، خو د هلمند د امنیه قمندانۍ بیا وایي پیښه تر هغې پوستې لرې شوې چې یادېږي. رپورټونو کې راغلي چې د پیښې زیات قربانیان ولسي وګړي دي. طالبانو د پیښې مسؤلیت منلی او ادعا یې کړې چې پوځیانو ته یې تلفات اړولي. یو کس چې موټر یې له چاودېدونکو توکو بارو د امنیه قمندانۍ په دوهم کارول کې هغه مهال چاودنه ورکړه چې د ملي اردو سرتیری د هلمند امنیه قمندانۍ د کابل بانک څانګې ته د معاشاتو د ترلاسه کولو په تمه وه. د مولوي صاحب مدرسه کې مې پنځه شپږ زخمیانو سره هغې همدا کړې وړله. مولوي صاحب هم خپله زخمي وو، هغه مهم واستوي. نو دا رقم سره نه سره پوهېدل تان کې ناستو کار مو کوئ چې دم پټا اوسو هلته د مادي دروازې سره دوې دانې فکرې ناستوې هغه خوښ وې. هغه ودانه ملي اردو خوښ وو، بله نور څوک نه خوښوي. خوشي چې وې کوچنیانو عاجزې الله شرارو سره پروتوکول مې څوک نو اول وار مونږ ته راوتلو دا کراګا چې وظیفه ده د موټر بم برید په دغه پیښه کې دوه امنیتي سرتیري او درې ملکي کسان وژل سوي او د یوې دیني مدرسې د 16 زده کوونکو او د امنیه قمندانۍ د ملکي مراجعینو په ګډون 18 کسان ټپیان سوي دي. په عمومي سړک باندې موټر بم پیژرا شوی ده. تلفات فعلا نه تثبیتېږي، ډېر نشته. زخمیانو په شفاخانو ته لیږل شوي دي. تلفات به وي، اما جزئیات چې کله دقیق شي تاسو ته موټر بم موټر بم نن د لاس بجې څخه وروسته په لشکرګاه ښار کې د امنیه قمندانۍ مخته چې له لومړي کرول څخه یو موټر چې د چاودېدونکو توکو څخه ټاکو غوښتلی چې د امنیه قمندانۍ له دوهم کرول څخه هم تیر سي. په دې ځای کې د ملي اردو یو شمېر سرتیري داسې ویل کېږي چې خپل د میاشتني معاشاتو د اخیستلو لپاره راغلي وو، دلته خپل موټر ته انفجار ورکړ او دلته یو شمېر ملکي کسانو ته هم تلفات اوښتي دي، ځکه د دې کرول شاوخوا ته ځینې کسان ولاړ وو چې غوښتل یې امنیه قمندانۍ ته داخل سي. پر همدغه ځای باندې موټر انفجار کړی وو چې دلته لیدل کېږي چې د ملي اردو یو شمېر ټانګونه او د هغوی وسایط هم تخریب شوي دي، او داسې ویل کېږي چې یو شمېر د ملي اردو سرتیرو ته هم مرګ ژوبله اوښتې ده. عبدالله حمیم، تلو نیوز، هلمند. له دې سره چې د مالي کال د پای ته رسېدو څلور میاشتې پاتې دي، تر اوسه وزارتونو او نورو دولتي ادارو په منځنۍ کچه 28 په سلو کې پرمختیایي بودیجه لګولې. له دې منځه ځینو وزارتونو پرمختیایي پروګرامونو باندې بودیجه لګولې، خو ځینې داسې وزارتونه هم دي چې یوازې له 10 سلنې نه زیاته بودیجه یې لګولې ده. د روان مالي کال وروسته کېدو یوازې څلور میاشتې پاتې دي، خو لا هم دولتي بنسټونو لخوا د پراختیايي بودیجې لګښت په منځني ډول 10 سلنې ته هم نه دی رسېدلی. په دې ډله کې د کار، ټولنیزو چارو، مالیې، کرنې، ښار جوړونې او اقتصاد وزارتونه دي، هغه بنسټونه چې ډېره خپله بودیجه یې لګولې ده. د مخابراتو او ټکنالوژۍ، ملي دفاع، ترانسپورټ، د قومونو او قبایلو، د حج او اوقافو وزارتونه بیا هغه بنسټونه دي چې کمه بودیجه یې لګولې ده. اگر شما تخصیص ببینید، ما در حدود 43% تخصیص اجرا کردیم، اما بالمقابل مصرف در حدود 28% است. مالیه وزارت ټینګار کوي چې د راتلونکي کال په بودیجه کې هغو دولتي بنسټونو ته لومړیتوب ورکوي چې ډیره پراختیایي بودیجه یې لګولې وي. وقتی که ما اجتماعي بودیجه را پیش میبریم، باز اولویت یا چانس بیشتر برای اداره میتیم که اونا امتحان خود در سال قبلی داده باشند. بل خواد پرختهی بودیجه نلگول استر لامل اداری فساده او تر څنګ د پرختهی بودیجه نلگول لامل به هیواد که بهرانه مرسته هم کمیشی. در صورتی که به مصرف نمیرسه یک جای سوال است برای جامعه جهانی هم که بودیجه می داخل افغانستان به مصرف نمیرسه. ویل که دی وزارتونو او نورو دولتی بنسټونو د مالیکا لمړی شپږ میاشتې د پروګرامونو او پرختهی کارونو په ارزولو تیروي.
په همدې اړه د کال وروستۍ شپږ میاشتې بیا د پروګرام په پلي کولو تمرکز کوي چې دا د پراختیا بودیجې کم لاګښت اصلي لامل ګڼل کیږي. د فساد پر وړاندې د مبارزې بنسټونه د لویو جرمونو د څېړنې عدلي او قضایي مرکز د دوسیو د څېړنې په برخه کې په سیاسي چلند تورنوي. دغه څېر ادارې وایي عدلي او قضایي مرکز هغه دوسیې نه څېړي چې پایله یې حکومت ته ګواښ پیښوي. له دې سره ټینګار پر دې کیږي چې د دې مرکز له لورې کیدونکې پرېکړې چې علني کیږي له مخکې نه شوې وي، خو لویه څارنوالۍ بیا دا تورونه نه مني. له فساد سره د مبارزې ادارې له درنو جرمونو سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز څارنوالي له یو شمېر دوسیو سره په سیاسي چلند تورنوي. د روڼتیا د څار بنسټ وایي دغه مرکز یوازې هغه دوسیې څېړي چې د حکومت لخوا دوی ته سپارل کیږي. مرکز عدلی و قضایی مبدل شده به یک مرکز که فقط پرونده های را اینا پیگیری بکنن که از طرف حکومت به اینا سپرده میشه. در بسیاری موارد پرونده هایی که از نگاه سیاسی میتونه خطرات را به حکومت افغانستان ایجاد بکنه، این پرونده ها به این مرکز سپرده نمی شود و حتی پرونده هایی که سپرده می شود در اینجا هم خطر جدی وجود دارد که مداخله سیاسی وجود داشته باشد و بنان این مرکز به شکل مستقلانه تا حالا نتونسته که عمل بکنه. لادرون جرمونو سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز څارنوالۍ په تېرو دوو اونیو کې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو څو افسران د اختلاس او له صلاحیتونو د ناوړه استفادې په تور محاکمه کړل. یو شمېر کسان د مرکز د ځینو پوځیانو په وړاندې د دوسیو په جوړولو تورنوي. شک وجود نداره که در نهادهای امنیتی افغانستان در بخشی از سطح جنرالا و افسرا فساد وجود داشته است، اما در بسیاری موارد دیده شده که برخورد سیاسی صورت گرفته با افراد خاصی که تمایلات خاص داشتند، با اونا برخورده بسیار جدی و دوسیه سازی صورت گرفته و کسایی که بسیار مشهود بوده خیانتاشان برخورد سطحی صورت گرفته. بنابراین مرکز عدلی و قضایی افغانستان یک ابزار سیاسی در دست قدرت و حکومت است. د ولسی جرګې ځینې غړي هم د فاسد چارواکو په وړاندې له جرمونو سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز د چوپتیا خبره کوي. د اینجا مداخله سیاسي هست و اینجا انواع و اقسام مسائل رخ میده. دیگه ای آن قدری که لازم باشه که از شفافیت کامل برخوردار باشه به نظر ما نیسته. خلوی سرانوالی ټینګار کوي د مرکز له هیڅ وی دوسیه سره سیاسي چلند نه کوي. بحث های مانند بحث های سیاسی و موضوعات دیگه در امر رسیدگی به قضای ما نبوده، بلکه اساس کار همکارای ما را دقت، شفافیت و قانونمند بودن اجراعاتشان نشان میده. حکومت کابوی او کلمخ کی لفاسه سرده مبارزی او دل وړپلو چارواکو د محاکمه لپاره لدرنو جرمونو سره د مبارزی عدلی او قضایي مرکز جوړ کړ او په دې موده کې څو پوځي او ملکی چارواکي محاکمه کړي دي، خو تر اوسه د مرکز د لویو فساد کوونکو د نه محاکمه کولو لامل لا ډیرو نیوکو سره مخامخ دي. خبری ساعت دوام لري خو تر لږ ځنډ دروست. امریکایي چارواکي وایي د امریکا متحده ایالاتونه غواړي چې افغانستان کې د داعش پر وړاندې مبارزه کې هغه تجربو نه ګټنه وکړي چې په عراق او سوریه کې ورته شوي دي. په همدې حال کې د امریکا د دفاع وزیر وایي د دغه هیواد لوی درستیز به افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د شمیر په اړه پریکړه وکړي. له دې ټولو سره وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې داسې رپورټ خپور کړه چې پکې راغلي افغانستان کې د امریکایي سرتیرو شمیر تر هغه زیات دی چې امریکایي چارواکي وایي. امریکایي ځواکونه او کوردي ملیشي په عراق کې له داعش جنګیالي سره په سختو جګړو کې دي. اوس د امریکا ولسمشر د افغانستان د جګړې په اړه نوې تګلاره اعلان کړې ده. واشنګټن وایي غواړي په افغانستان کې په عراق او سوریه کې له داعش ډلې سره په مبارزه کې له خپلو تجربو کار واخلي. د دې موضوع جزئیات روښانه نه دي، خو د عراق دولتي ځواکونو او سیمه ییزې ملیشي د امریکایي ځواکونو په مرسته توانېدلي شپږ لوی ښارونه له داعش څخه بېرته ونیسي او په سوریه کې هم سیمه ییزو پوځیانو چې د امریکا لخوا یې ملاتړ کېږي داعشیان یې له څلورو مهمو ښارونو ایستلي دي. په عراق کې له داعش څخه نیول شوي ښارونه موسل، فلوجه، باقوبه، تکریت، ابو غرایب او رمادي. په سوریه کې له داعش نیول شوي ښارونه دیر الزور، منباج، جرابلس او حلب. په دې لړ کې تمه کیږي چې د افغانستان د جګړې په اړه د امریکا د نوې تګلارې له مخې په هیواد کې د امریکایي ځواکونو شمیر زیات شي، خو ظاهرا تر اوسه دغو پوځیانو د شمیر په اړه پرېکړه نه ده شوې.
کله چې امریکا لوی د رسیز ماته وړاندیز وکړ، زه به د لاجاتو پوځونو د لیګلو په اړه پریکړه وکړم. دا په داسې حال کې ده چې یو امریکایي څېړونکی په 2009 کال کې د افغانستان په اړه د پخواني ولسمشر باراک اوباما تګلاره د ټرمپ د تګلارې په پرتله سخته بولي. But it's still less muscular than the Obama surge. فکر نکوم چې لږ ځواکونه په افغانستان کې بدلون راوستلی شي. موږ له ودوامدار بندون سره مخامخ یو او هڅه کوو چې پر طالبانو فشارونه زیات کړو څو دوی خبرو ته حاضر شي. په هغوی د دوی خبرو لپاره دلیل نه ویني، ځکه کارونه یې په ښه توګه پرمخ ځي. دا په داسې حال کې ده چې وال سټریټ ژورنال د امریکا د یو امنیتي چارواکي له خولې لیکلي، امریکا په افغانستان کې اوس 2000 پوځیان لري. په داسې حال کې چې واشنگټن په رسمي توګه په افغانستان کې د 1500 پوځیانو شتون تاییدوي. بیا هم لنډه دمه لرو. د افغانستان او سویلي اسیا لپاره د امریکا نوې تګلارې په اړه دلته په افغانستان کې خلکو بیلابیل نظرونه ورکړي. ځینې وایي له هغو پروګرامونو ملاتړ کوي چې پر بنسټ یې افغانستان کې امنیت ډاډمن شي او سوله ټینګه شي. ځینو هم دا ویلي چې امریکا دې د ترهګرۍ پر وړاندې جګړه کې رښتینی وي. د امریکا ولسمشر د پاکستان په ګډون د افغانستان او سویلي اسیا په اړه د واشنگټن نوې تګلاره اعلان کړه. دغې تګلارې سولې ته د رسیدو لپاره د یو شمېر افغانانو هیله مندي رامنځته کړې ده. په دې لړ کې د ننګرهار ولایت اوسیدونکي وایي دا جمهور رئیس په دې پالیسۍ کې بیا رغونې ته بیخي سرجې نه ورکوي، خاص یوازې فقط د ترهګرو ځپل غواړي. دا واقعا زموږ د ټولو خلکو ارمان و چې پاکستان باید د نړیوالو خوانه باید وغندل شي، په دې خاطر چې دغه بد عمل چې دی په ټولنه کې کوي زموږ خصوصا زموږ په هیواد کې کوي. د بلخ ولایت یو شمېر اوسیدونکي وایي د امریکا نوې تګلاره د ترهګرو د له منځه وړلو لپاره یو جدي پروګرام دی. امیدوار هستم که امریکا در این قسمت صادقانه عمل بکنه، صمیمانه حرکت بکنه و آن تعهدی که در این راستا داره برای منافع خودش و برای منافع افغانستان گام های بلندتر برداره. ما در این راه برد حداقل امی امیدواری را برای مردم افغانستان داده که با پاکستانی ها و با تروریست ها برخورد را میکنه که قبلا نداشته. با پلازمینه که هم در هیواد نورو برخو پشن پدیاره هیله مندی را مست شویده. کچیر پر پاکستان باندې دغه فشارونه واکن باندې واکنم راول شم، نو کدا چې طالب پاکستان هم نور د طالبانو روزونو څخه ډډه وکړي. زموږ هیله محمد ده چې د جګړې ترڅنګ د افغانستان کې د سولې او ثبات د ټینګښت لپاره هم کار وسی. تابګه یې جنگ، تابګه یې قدر خونریزی، نفرکشی، خانه از کمیال نان نداره. ما خیلی خوش هستیم، خیلی خوشبین هستیم که هر از افغان ها گم شوند، نابود شوند. انتظار میره که امریکا ماشین جنگ در افغانستان داختر بسازه تا که یا مخالفین مسلح به پروسه صلح بپیوندند یا ای که اونا از بین ببرند. سرچینی مشخصی دیگه کل چی در سرچینی بندشین و خپل جنگ په افغانستان که کراری شد. د واشنگټن د نوې تګلارې له مخې امریکا به پر طالبانو فشار زیات کړي او همداراز یې پاکستان ته خبرداری ورکړی چې د ترهګرو له ملاتړه لاس واخلي. خبری ساعت تا لنډې دمې وروسته دوام ورکوو. د کندوز ولایت چارواکي ادعا لري چې د ولایت کې د وروستیو پوځي عملیاتو په پایله کې لږ تر لږه 46 تنه طالبان ته مرګ ژوبله اوښتي. د پامیر شلمې فرقې له لورې خپره شوې خبرپاڼه کې کښل شوي چې تیرو 4 ورځو کې په اقتاش ولسوالۍ کې د ځمکنیو او هوایي عملیاتو په پایله کې 45 تنه طالبان وژل شوي او 10 تنه نور ټپیان دي. خبرپاڼه کې زیاته شوې چې همدې عملیاتو کې کمانډوز واکونه هم و. په دې ورځو کې په کندوز ولایت کې یو ځل بیا د افغان ځواکونو عملیات روان دي. د شلمې پامیر فرقې قومندان وایي په تیرو 4 ورځو کې د اقتاش ولسوالۍ په جنت باغ او باسوس سیمو کې د ګډو ځواکونو په عملیاتو کې طالبانو ته تلفات رسېدلي، خو طالبانو دا ادعا رد کړې ده. ای مسجد مرکزی قریه جنت باغ است که در ولسوالی اقتاش که طالب ولسوالی خو رسما فعال نشده. ما امیدوار هستم که رسما فعال هم شوه و بعد از 2.5 سال در اینجا پای نیروهای امنیتی و دفاعی که یکی از پناهگاه امن تروریست های داخلی و خارجی بوده لله الحمد پاک شده. ما تانستیم الحمدلله و مردم ملکی هم در اینجا هیچ نه آسیبی وارد نشده. اماکن مقدسی در اینجا هستند به اینام هیچ نه آسیبی وارد نشده. ما تانستیم به شکل خوبش ساحه را از بین از دشمن بگیریم و دشمن تلفات هم وارد بوده. د کندوز امنیتي چارواکي وایي په دغو عملیاتو کې د اقتاش ولسوالۍ 40 کلي له مخالفو وسلوالو پاک شوي دي. منطقه از کشور سره شما افتخار میکنه.
انشالله به یاری خداوند بزرگ و وعده ایره که شما برای مردم قندوز داده بدین، لحظه به لحظه او وعده چی میشه؟ جامعه عمل میپوشه و به گورستان از اینا در اینجا تبدیل میشه. خدا همین شما را توفیق بده، همین شما را خداوند موفق داشته باشه. دا قندوز امنیتی چارواکی وای اختاش ولسوالی له دونی مونکل نو رئیس دا کورنیو او بهرنیو جنگلیو امن مرکز وو. خوز د نومولی ولسوالی دی رئیس می دا افغان ځواکونو لسته ورغلی دی. د رونتیا د څار بنسټ موندنی خی چې زیات روغتیایي مرکزونه د جګړې ځای ته نږدې دي. دا چې دې موندنه کې نور څه دي درځي دی ریپورت کې وینو. د رونتیا د څار بنسټ وایي د دوه څېړنو له مخې له 104 اتیا روغتیایي مرکزونو څخه نیمایي معیاري ودانۍ نه لري. له هرو لسو روغتیایي مرکزونو څلور یې اوبه او همدارس ډیری دغه مرکزونه د ناروغانو د لیږدولو لپاره امبولانسونه نه لري او ډیری کسان له روغتیایي خدمتونو نه برخمن کیږي. از لحاظ امنیتی چندین کلینیک و مراکز صحی در حال حاضر در خط اول بین جنگ بین نظامیان دولت و مخالفینش قرار دارند که رفتن یک مریض دوتا کلینیک تقریبا ناممکن است. در اونتیا د څار بنسټ د دغو څېړنو له مخې د عامې روغتیا په وزارت کې فساد او د مدیریت نشتوالی د میندو او ماشومانو د مړینې د زیاتوالي لاملونه دي. و بعض ولایت ها هست که حتی امو نرس و میدوایف هم به آسانی بر مردم پیدا نمیشن که اونا مرضای خود پیشون ببرن و همین شکایت ها را از میدیا هم شنیدیم. د فساد شتون ډیر واضح ده، د سامانالات و نشتون، د دوا نرسیدل مراکز تا، د دکتران و نشتون بخپل وقت بنده، یعنی کم وقت پراغوی رازی نه هونه تر یوی بجو پوری یا دولست بجو پوری یوی بیانوی. د دغو څېړنو له مخې په لرې پرتو سیمو کې ډېری روغتیایي مرکزونه د روغتیایي کارکوونکو له کمښت سره مخامخ دي. د عامې روغتیا وزارت تر اوسه د دې رپورټ په اړه په رسمي توګه څه نه دي ویلي. په لمر کې خبرونه پای ته ورسېدل. په تلو نیوز کې د خبری ساعت دوام. هرات کې د هغه طالب د فاتحي مراسم وشول چې غور کې امنیتي ځواکونو سره جګړه کې وژل شوی وو. د بادغیس د ولایتي شورا مشر وایي قاري نقیب الله د تیرو څو میاشتو راهیسې طالبانو سره یوځای شوی وو او د غور د تیوري ولسوالۍ ولکې کولو کې امنیتي ځواکونو سره جنګېده او همدې نښته کې وژل شوی وو. د داسې کس لپاره د فاتحې مراسم چې د طالبانو په لیکو کې له امنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شو. د بادغیس د ولایتي شورا رئیس وایي د قاینه اوسیدونکی قاري نقیب الله په جماعت تبلیغ کې له څو کلونو غړیتوب وروسته طالبانو سره یوځای شو او د غور په تیوري ولسوالۍ کې له افغان ځواکونو سره په نښته کې وژل شو. در ی اواخر اونها حرکت کردن به طرف ولایت غور در ولسوالۍ تیبره رفتن که به اونجا توسط نیروهای دولتي البته کشته شده. کورنۍ د طالبانو دغه پخوانی غړي عکسونه د هرات د جامع جمعه د دروازې په مخ کې لګولي او افغان پوځیان هم د فتحې د مراسمو د امنیت پر ټینګښت بوخت دي. آیا ای دولت با طالب هست؟ بدون طالب هست؟ آیا دولت در راستای رشد طالب کار میکنه یا در راستای کاهش نفوذ طالب ها کار میکنه؟ د طالبانو دغه پخوانی غړي کورنۍ په هرات کې اوسیږي او دا مراسم د هرات په جامع جمعه کې ترسره کړي دي. تمام امور مربوط به تعزیت و فاتحه دری از طریق متولیان مسجد جامع و تیمی که در اون زمینه فعالیت دارند اونا عیار میشه و مطابق هم طرز العمل مراسم های فاتحه خوانی و ترحیم برگزار میشه. لابلی خواد هرات ولایت یاش میر اوسیدون که پا دیار بیلا بیل نظریت لریب. لادی مخکم ده هیوات پزین ولایتونو پا تیره بیا کابل که ده طالبانو ده بجرش و یوغلو لپاره ده فاتحه مراسم ترسر شبیب. ای بر میگرده بر ای که استراتژی و تعریف خاصی از دشمن که باید دولت افغانستان تعریف داشته باشه تا حال نتانسته بکنه. وقت می جنگه چگونه میشه مثلا برای از اینو فاتحه بگیریم؟ یعنی وقت فاتحه میگیریم برای جنگ از اون مشروعیت میدن. ای واقعا یک حالت نگران کننده است. لدی مخکم ده یواد په ځینو ولایتونو په تیره بیا کابل کې طالبانو د وژل شو یو غړو لپاره د فتحې مراسم ترسره شوي. د طالبانو د پخواني مشر ملا محمد عمر له وژلو وروسته هم په څو ولایتونو کې د هغه لپاره د فتحې مراسم ترسره شوي وو. کابل کې د محصلینو له لوري د عکسونو نندارتون جوړ شو. د نندارتون جوړونکي وایي یوازینۍ موخه یې د هغو ماشومانو د وضعیت انځورول دي چې د سړکونو غاړې ته کار کوي. د نندارتون کې له سلګونه عکسونو نه یوازې شل غوره شوي او نندارې ته وړاندې شوي.
هغه عکسونه چې هر یوې څومره ورسوي د عکسونه د دریو افغان ماسینو لخوا چې له افغانستان بهر پر زکړو بوخ دي د وټنو پر سر له کارګرو مشمنو اخصل شوې دي یو له دغو ماسینو وای چې ننداري ته دغو عکسونو په وړاندې کولو سره غوړي د افغان کارګرانو د مشمنو ناوړه وضعیت ته د حکومتي چارواکو او د مشمنو د دفاع کوونکو بنسټونو پام راوړوي مو فقط 20 عکس لرم اما صدها و صدها بچه های خرسال است که در سرکه شاخه کاری میکنه اسپنج دود میکنه آشغال جمع میکنه و خیرات میگیره که بسیار زیاد غمگین کننده هست دوی وایی چی در وقتونو پر سر مشرومن ملاتر ترکیه داری ما این پروژه را زیر دست گرفتیم که یک ریسرچ داشته باشیم از طفلایی که در بازار شاقه کار هستند تا بتانیم در مورد اینا بایوگرافی و معلومات شان جمع آوری کنیم و یک تصمیمی که به آینده داریم که یک مگزین را پابلش کنیم که به سطح جهانی بتانیم به اینا یک سپانسر پیدا کنیم که اینا را هم ایژوکیشن لایفشان را سپانسر کنه دیرای کارګر مشمول لدی عمل کار کوي چې بي وزليدي او ان په خپل د خپل کورنۍ غټیالي اندي ځینې شمیرې خي چې څه باندې 1 میلیون افغان مشمول پر درندو کارونه بوختي د بلخ ولایتي شورا غړي سره د شوي ناوړه چلند عاملین باید د قانون منګولو ته وسپارل شي په ننګرهار کې د مومند قوم قومي مشرانو د وی غونډې په ترڅ کې مرکزی حکومت نه وغوښتل چې د بلخ ولایتي شورا غړي آصف مومند سره دی د والي عطا محمد نور لوري شوي چلند قضیه وڅېړي او قانون دی پلی کړي په ننګرهار کې د مومندو قومي مشران د عدالت وختنې په مخه راټول شوي دي دوی په بلخ ولایت کې د ولایتي شورا لغړي آصف مومند سره شوی چلند په کلکه غندي او له مرکزي حکومت غواړي چې د قضیه په جدي توګه وڅېړي او عاملینو ته یې سزا ورکړي متضرر کس خو معلوم دی هغه خو میډیا او ټولو تحقیقاتو معلوم کړی دی چې هغه کوک شوی دی اسکانجه شوی دی هغه نښې معلومې دي خو موږ حکومت د دې دپاره آیت ټاکلی دی او هغه د آیت نظرونه موږ اورېدلي دي نوزمنګ به ام ډیر هله او ارزوم د حکومت نه داده چې ام دغه موضوع د قانون په چوکاټ کې تاکید تعقیب کی لا بل خو یش مقام مشران د بلخ لوالی غوړي ک په دې قضیه کې ګرام وګڼل شي باید له دندې صفه وکړي دلته حکومت شته دولت شته غیر نه ده علاقه غیر نه ده باید چې د سکرنیونی شي د انسان نه تا غرانی ثابت وکړه او یې د وګ پرې کوه دا خبرګونونه له غو ورسته کېږي چې د بلخ د ولایتي شورا غړي آصف مومند دا کړی چې په بلخ کې د عطا محمد نور ساتونکو نیولې او د هغه د زوی له لوري غوښ پرې شوی خو د بلخ د ولی ویاند دا ادعا به بنسټه بولي د بلخ په تړاو خو یو بل موضوع بلخ کې ځینې سینمایي لوبغاړي له حکومت نه غواړي چې هیواد کې د سینما برخې پرمختیا لپاره اغیزمن پروګرامونه پلي کړي سینمایي لوبغاړي وایي اوس مهال هیواد کې د سینما برخه تکنې شوی او کې بیا ځلې فعالیتونو لپاره کارونه شي د هنري برخه به بیخي هیر شي بلکې د افغان فلم مسول د سینمایي لوبغاړو ستون زمانی او زیتوی چې ځینې داسې ځوانان شته که تر ملاتړ وشي نو ښه ویاړ جوړېدلی شي دا کسان د استعفا په نوم د افغاني فلم د لیدلو لپاره په یو ښوونیز مرکز کې راټول شوي دي دغه فلم په بلخ ولایت کې د سینما د برخې د ځوان لوبغاړي عبدالصبور رسولي په کارګردانۍ د 260,000 افغانیو په لګښت جوړ شوی دی په دې څه د پاسه یو ساعته فلم کې د خلکو ټولنیزې ستونزې انځور شوي دي تالار سینما نداریم که بزرگترین مکان باید باشه به خاطر نمایش فیلم دومیش دولت خواستن به هنر سینما و تئاتر همکاری نمی کنن و هیچ حرکتی را از طرف وزارت اطلاعات و فرهنگ افغانستان ما در راجع به تئاتر و سینما در بلخ ندیدیم و بلخ که در سینما لبغاری در زوان لبغارو در توانمانوی یا دوانه که بیاویی په دغه ولایت کې ډېر پیاوړي ځوانان شته چې له هغوی د حکومت نه ملاتړ دا برخه له ځوړتیا سره مخامخ کړي دي امنیت همي هنرپیشا گرفته شوه دومیش بودیجه است بودیجه باشه تمام هنرپیشا میتونن که فلم های خوبی را تولید بکنن ما از دولت تقاضا داریم که باید به هنرپیشا های ولایت مزار شریف کمک های بیشتر کنن تا فلم های خوبتر بسازن په نیمول ولایت کې د سینما د برخې کارکوونکي اندېښنه څرګندوي که په هیواد کې سینما ته بې پامي دوام وکړي ښایي په افغانستان کې د سینما هنر له منځه لاړ شي اگر دولت ی بودیجه را د اختیار افغان فلم قرار بده افغان فلم بهترین کارگردان ها و بهترین هنرمندان امروز در جمع خود داره میتونه که فیلم ها و سریال های بسیار خوبی را که در سطح کشور و همچنان در سطح منطقه اینا تولید بکنه
در بلخ ولایت سینما لوبغاړي وای مالی امکانات او همدارز د سینمایي فلمونو ننداري ته د خودل لپاره د معیاري تالارونو نشټوالی د دوی د فعالیت په وړاندې دوی ننګونې دي. د افغانستان د پرمختیا لپاره د حسیني بنسټ د امریکا د سفارت په همکاري د ملګرو ملتونو سازمان ته ورته یو روزنیز پروګرام جوړ کړی. د پروګرام کې لسل تنو نه زیاتو محصلینو ګډون کړی. د دې بنسټ مسؤلین وایي هڅه یې دا ده چې دې څېر پروګرامونو سره محصلینو ته ډیپلوماتیکه برخه کې روزنه ورکړي. دلته کابل کې د هیواد لا بیلابیلو ولایتونو 1015 د کړیلان راټول شوي او د ملګرو ملتونو سازمان ته ورته ټولګې د دویم لاند وهاله ښوونیزې دورې زده کړه کوي. د دغه پروژې مسؤلین وایي د دې پروژې موخه په ډیپلوماتیکو برخو کې د ځوانانو د ظرفیت لوړول او په ملګرو ملتونو کې د کار څرنګوالی دی. تر څو پورې له دې کانفرانس په نتیجې کې زموږ ځوان محصلینو وروڼه او خویندې په دې باندې ځان پوهیږي چې په بین المللي د سیاست په ډګرونو کې په دیموکراتیکه فضا کې بحثونه څنګه کیدلای شي. اینها در سایه عمل میآموزند که چگونه در سازمان ملل متحد کارها پیش خواهد رفت و دیپلمات ها چه موقفهایی را به خود خواهد گرفتند. ما در این برنامه 3 کمیته داریم. کمیته جنرال اسمبلی هست، هیومن رایت هست و سیکیوریتی کانسل. دغه ځوانان او همدارنګه د نړۍ له بیلابیلو هیوادونو استازي په دغه پروژه کې کار کوي او هغه څه چیز د کړي ګټور بولي. این برنامه برای جوانان یک امیدواری بود و یک چشمانداز بود تا اینکه به آینده خوبی فکر بکنند و من شخصا از این برنامه چیزهای زیاد آموختم. امیدوارم که برنامه چنین در کشور ما وجود داشته باشه. و در رابطه با نقش جوانان میگم که جوانان امروز جوانان تغییر هستند، جوانان نسلی هستند که دوست دارن ناهنجاری های جامعه را به هنجار تبدیل بکنند. دو حقوق مسائل ما اغل پر ما ته داسه برنامه ډیر یعنی اغیزناک کده او غواړم چې داسه برنامه نور هم زیات شي تر څو چې ځوانان کولای شي خپل استعدادونه نمایخته وخی. د ننګرهار، بلخ، پروان، کندهار او هرات پوهنتونونو یو شمېر زده کړیالانو په دغه 15 ورځنی پروګرام کې ګډون کړی و. د پکتیا ولایت په میرزاکی ولسوالۍ کې داسې تاریخي خزانه موندل شوې ده چې ویل کېږي مخینه یې 2000 کالو ته رسیږي. د سیمې اوسیدونکي وایي چې په دغه خزانه کې د سرو زرو او سپینو زرو نه جوړ بیلابیل توکي دي. په همدې حال کې پکتیا کې فرهنګپال حکومت نه غوښتنه کوي چې د دې خزانې د لوټولو مخنیوی دې وکړي. عبدالحق عمری له پکتیانا ریپورټر استول. دا د پکتیا ولایت د میرزکی ولسوالۍ د حاجیانو کلی دی چې تاریخي خزانه پکې موندل شوې ده. د پکتیا ولایت د اطلاعات او فرهنګ ریاست مسؤلین وایي چې د میرزکی خزانه د تاریخي اسنادو له مخې په 1940 کال کې موندل شوې ده. تاریخي موخینه د میلاد څخه 1500 کال وړاندې د زمر پاچایي ته رسیږي. مهم تاریخی اسناد د اسکندر تمثال یا انزورو چې د برټش موزیم کې اوس شتون لري. دغه رنګ نور د دین راورسته ته دوهمې میلادي پیړۍ پورې پدې کې اسناد او مدارک مندل شوې دي. د دین دا معلومیږي چې د دې تاریخي پس منظر د دې چې د 4000 قبل میلاد 4000 کلن تاریخ لري. د سیمی خلک وایي چې د هیواد د تیرو کورنیو جګړو پر مهال د خزانه نامسولو خلکو لخوا ایستل کېده او بارنوي هیوادونو کې په ارزانه بیه پلورل کېده. کم کیندل کم په لګیا وو، په خپل موبایل کې څه لګیا وو، بیا کوم مخې کې مخالف شو، دا کې سره زر وته، سپین زر وته، طلا وته، بعد دا د لختې وته، د هغه جامونه وته، د سره زرو کاسې وته، دا شان وته او بوتانم بوتانم کې وو، د پرسا بوت به وه، د چرګ بوت به وه، الباز به وه، بوتون کې وو، پیسېت کې وو، داسې سامانونه وو. داسې خو مخکې بتشي تېره شوې ده، څه ټیم کې تېره شوې ده. د سیمې خلک د خزانې ترڅنګ د لرغونو ودانیو د شتون خبره کوي. دوی وایي په دغو ودانیو کې بیلابیل لرغوني آثار خوندي شوي دي. دغه کینه سمنونه دي او دلته ځای په ځای شوي دي، ښه هر څه مکمله ده. چیرې اینه بوتان پکې دي؟ په ورته وخت کې د پکتیا فرهنګیان له حکومت څخه غواړي د نامسولو کیندونکو کسانو د مخنیوي لپاره بیړني ګامونه واخلي. دوی له یونسکو د نړیوالې فرهنګي ټولنې څخه غوښتنه کوي د میرزکی د خزانې په پیژندلو کې خپلې څېړنې پیل کړي.
دا په پکتیا ولایت میرزکی ولسوالی د حاجیانو کلی دی چې دلته یوه خزانه موندل شوې ده چې په دې خزانه کې ویل کیږي چې د سرو زرو بوتانو تر څنګ نور هغه کوم توکي همداسې پتنوسونه د سرو زرو حتی تر دې چې د سرو زرو غمی هم دلته خلکو د دې د غارونو څخه یا د دې تپې څخه ویستلی دي. تاسو ګوري چې دلته خلکو کار کړی دی او یو څه وخت دلته غارونه کیندلی دي. دغه غارونو کې خلکو بیلابیل توکي دلته پیدا کول چې اکثره د سرو زرو او د سپینو زرو ول. دلته ویل کیږي چې دلته یو پاچاهي تیره شوې ده او دا کلونه وړاندې دلته یو حکومت و او دغه کوم شی نه یا کوم خزانه چې پاتې ده دا د هغوی څخه دلته پاتې ده. اوس مهال دلته کار نه کیږي، کار بند دی، اما خلک وایي چې دلته ډیر قیمتي توکي ځای پر ځای شوي دي. عبدالحق عمري، تلو نیوز، میرزکی ولسوالۍ، پکتیا. خورا لرغونې خزانه وه. اوس هم لنډ دمه لرو. او سم لنړی خی شمالي کوریا د یو یا دو نورو توغندیو جوړولو لپاره طرح باندې کار کوي. هغه تصویرونه چې په دې وروستیو کې خپاره شوي په ظاهره ښیي چې د شمالي کوریا مشر په یو پوځي کارخونه کې د نورو توغندیو د جوړولو طرحې نه لیدنه کوي. په وروستیو څو میاشتو کې د واشنګټن او پیوینګیانګ اړیکې ترینګلې شوي دي. د شمالي کوریا دولتي تلویزیون انځورونه ښیي چې د دغه هیواد مشر کیم جونګ اون د توغندیو جوړولو کې د ځینو ماشینونو له فابریکې لیدنه کوي. په دغو انځورونو کې د نویو احتمالي توغندیو د جوړېدو طرحې هم تر سترګو کیږي. دغه انځورونه له هغې څو ساعته وروسته خپرېږي چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ د امریکا په وړاندې د شمالي کوریا له درناوي ستاینه کوي. زه فکر کوم کیم جون اون زموږ ته درناوی کوي. ښایي مثبت کار ترسره شوی وي او ښایي هم نه وي. دا په داسې حال کې ده چې د سویلي کوریا د شمالي کوریا له بریدونو څخه د ویرې له امله پر خپلو خلکو تمرینونه کوي. په دغو تمرینونو کې د پناه غوښتنې او په خلکو هوایي بریدونو څخه د ځانونو پټولو په اړه روزنه ورکول کیږي. که په خلکو بریدونه وشي زه به ډېر وویرېږم، خو تر اوسه ډېرې جګړې د کرښې په لرو پرتو سیمو کې ترسره شوي دي. مهمه مسله دا ده چې له ګڼ میشتو سیمو خلک د وتلو لپاره یوه لاره ولټول شي. په دغه وروستۍ میاشت کې د شمالي کوریا توغندیو ازموینه پر امریکا د دغه هیواد بریدونو د سویلي کوریا او امریکا ګوام جزیرې په اړه د دغه هیواد بریدونو اندېښنې راپورته کړې دي. د پاکستان په کراچۍ ښار کې سختو بارانونو له کبله لږ تر لږه 19 کسانو ژوند له لاسه ورکړی. دغه شمېر کسانو د برېښنا د شاټۍ او د کورونو د چت پرېوتو له امله ژوند له لاسه ورکړی دی. اندونیزیا کې په ځانمرګي برید تورنه پر 10 کاله بند محکومه شوه. د میرمن له درو نور ملګرو سره تیر کال د اندونیزیا په ولسمشرۍ کې دولتي مراسمو پر مهال ونیول شوه. اوس هم د اقتصاد او بیارغونې برخه. د برېښنا شرکت چارواکي وایي تر راتلونکو 9 میاشتو به د کریډیټ کارتونو په وسیله د برېښنا لګښت ټول شي. د دې ادارې مسؤلین وایي د پرمختللو میټرونو نه ګټنې سره د کریډیټ کارتونو پلور هم پیلیږي. چارواکي وایي دې چارې سره د زورواکو له لوري د برېښنا د لګښت نه پرې کېدو مخنیوی کیږي. له دې ټولو سره د برېښنا شرکت مسؤلین زیاتوي چې تر راتلونکو 3 میاشتو به د برېښنا د لګښت بیلونه میاشت په میاشت ویشل کیږي. د برېښنا شرکت مسؤلین وایي د مشتریانو لخوا د برېښنا لګښت نه ورکول او د مشتریانو لپاره د اسانتیاو برابرولو په موخه دغه شرکت د برېښنا لګښت ورکول د کریډیټ کارتونو له مخې یو پروګرام په پام کې لري. د دغه شرکت ویاند وایي د برېښنا شرکت مشتریان به له بازاره د برېښنا ځانګړي کریډیټ کارتونه اخلي او په هوشمند میټرونو کې به ترې ګټه اخیستل کیږي. هغه وایي چې دغه پروګرام پلي کول به له دولتي بنسټونو پیل شي. میترهای هوشمند که است اینا یک سیستم جای کردیت کارت دارن، کردیت خود میخرن، دلشون 100 افغانی را برق میخرن، دلشون 10000 افغانی را میخرن، اونمو کارت در میتر خود میگذارن.
اونا اگر در یک شب مصرفش میکنن، اگر در یک سال مصرف میکنن، هیچگاه کدام مشکل دیگه داشته نباشه، پیش پرداخت است. بلخوا د بریښنا شرکت مسؤلین وایي تمکې د یوې بلې طرحې پر بنسټ به تر راتلونکو درې میاشتو پورې د بریښنا لګښت لپاره یو سافټویر نصب او د هغه لګښت له مخې به مشتریانو ته بریښنا ورکول کیږي. خو یو شمېر کابل ښاریان د دغه پروګرام ستاینې تر څنګ دوی ته د بریښنا لګښت له لوړو بیلونو شکایت کوي. سیستمش خوب است، باید یک مدیریت خوب داشته باشه، یک پروسس خوب داشته باشه. مدام ها به هم بر مردم اقتصادی میشه، هم مردم در مبلغ رسیدگی میتونند، چون مردم ما اقتصاد ضعیف است. اگر ما کنترل دقیق در پروسه صورت نگیر از طرف حکومت، ما نمیتونیم که باورمندی کلی داشته باشیم. د بریښنا شرکت مسؤلین وایي اوس مهال میلیاردونه افغانۍ دولتي بنسټونه پوروړي دي، په داسې حال کې چې د بریښنا زیات مصرفونکي دولتي بنسټونه زورواکي دي چې د دغه شرکت د بریښنا لګښت نه ورکوي. د بریښنا په تړاو یو بل ریپورټ، د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ته د بریښنا رسیدو کار پیل شو. د پکتیا والي ژمنه کړې چې تر راتلونکو څلورو میاشتو به ګردیز ښار کې دیارلس زره کورنۍ له بریښنا نه برخمن شي. په ورته وخت کې د پکتیا بریښنا ریاست چارواکي وایي له کابل نه 15 میګاواټه بریښنا دغه ولایت ته لیږدول کیږي. بیا هم عبدالحق عمري. د پکتیا مرکز ګردیز ښاریانو لپاره د بریښنا د مزي د غځېدو شبکې چارې په عملي توګه پیل شوې. د پکتیا والي د پرانیستې په غونډه کې وویل د 20 میلیونو امریکایي ډالرو په ارزښت د 10,000 کورنیو ته د بریښنا مزي وغځول شي. کله چې دلته برق راورسېږي موږ د هغې شبکې له لارې هم خلکو ته یو اندازه برق ورکولی شو. ولې دا شبکه سر نننه کار شروع ده، عملي وعده نه ده، عملي کار شروع ده، خلکو ته کار کېږي. او هڅه مو دا ده چې ژمی را روان ده، تر ژمی مخکې موږ تر 10,000 کورو ته کوشش وکړو چې برق ورسوو. د قرارداد چې د دغې کمپنۍ سره شوی دی، خصوصا د 10,000 کورو د نوې شبکې تمدید او د برق شبکې توسعه 2018 اخر پورې دغه 10,000 کورو دغه شبکه تمدید. په ورته وخت کې د پکتیا د سوداګرۍ خونې رئیس وایي په ټاکلي وخت د دې پروژې عملي کېدل ناممکن بولي او نیوکه کوي چې باید چارواکي په خپلو ژمنو ولس تېر نه باسي. اکثره وخت دولت څه کومه وعدې کوي، هغه وعدې دوی سرته نه رسي. دا باید په خپل وخت باندې باید دا پروژې پیل شي. د یادونې وړ ده د ګردیز په سبسټیشن کې د دویم ترانسفارمر د لګولو لپاره هم عملاً کار روان دی. د پکتیا د سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي چې حکومت یا هم د پکتیا محلي ادارې بار بار ژمنې کړي چې دغه بریښنا به په درې څلور یا پنځو میاشتو کې پکتیا ته راځي، خو دوی دغه ژمنې تشې وعدې پاتې شوي دي. دوی غوښتنه کوي چې باید محلي اداره کومې ژمنې کوي باید پوره یې کړي. عبدالحق عمری، تلو نیوز، ګردیز، پکتیا. اروپایي ټولنه د افغانستان د سوداګرۍ برخې معیاري کېدو لپاره حکومت او خصوصي برخې سره تخنیکي او مالی مرسته کوي. د اروپایي ټولنې مسؤلین وایي دغې موخې ته رسېدنې لپاره د افغانستان له حکومت سره په یوې تجارتي تګلارې کار کوي چې له مخې به یې د افغانستان د صادراتو او وارداتو لړۍ ښه شي. په ورته وخت کې د اقتصادي چارو ځینې شنونکي وایي هیواد کې د سوداګرۍ برخه کې د څرګند نظر نشتوالي ته په پام سره حکومت باید په کور دننه او بهر د سوداګرۍ ستونزې حل کړي. د اروپایي ټولنې مسؤلین وایي چې په هیواد کې د کار د رامنځته کولو او د اقتصادي وضعیت د ښه والي لپاره د افغانستان د سوداګرۍ د ودې پروګرام په پام کې نیولی دی. دوی د راتلونکو دریو کلونو لپاره د دغه پروګرام لګښت 15 میلیونه یورو بولي چې د اروپایي ټولنې لخوا ورکول کیږي. د دغه پروګرام له مخې به د هیواد د سوداګرۍ لپاره د یوې معیاري کړنلارې په جوړېدو سربیره چې د صادراتو او وارداتو برخې پکې شاملې دي، په یو شمېر حکومتي بنسټونو او خصوصي برخه کې هم پر ظرفیت جوړونه کار وشي. موږ له افغان حکومت او د دغه هیواد له خصوصي برخې سره مرسته کوو چې د سوداګرۍ لپاره پیاوړي کړنلاره جوړه کړي او د دې کړنلارې له مخې به جوته شي چې کوم ډول توکي صادر شي او هیواد ته د کوم ډول توکو د وارداتو اړتیا ده. او دا موضوع تر ډیره په خصوصي برخې پورې اړه لري، ځکه د اقتصادي څرخ محرکه خصوصي برخه ده. اخوا د اقتصادي برخې یو شمېر کارپوهان د هیواد د سوداګرۍ لپاره د یوې روښانه کړنلارې نشتوالی د هیواد په بازارونو کې د اوسنیو ستونزو لامل بولي او وایي چې د دې کړنلارې په جوړېدو سره به د هیواد په بازارونو کې ډېرې ستونزې اوارې شي او په هیواد کې به د معیاري سوداګرۍ زمینه برابره شي. در عرصه تجارت در افغانستان کارهای انجام ناشده بینهایت زیاد است. مثلا هنوز ما عضو ورلد ترید سنتر نیستیم، هنوز بازار بورس نداریم، هنوز قیمت ها از یک مرکز
با دنیا همسان نشده. مثلا بعضی وقت ما جنس‌هایی که مصرف میکنیم 5 برابر 4 برابر قیمت جهانی قیمت دارن. افغانستان اوس مهال د سوداګرۍ د نړیوال سازمان غړی دی او د یو شمېر کارپانو په باور دغه سازمان پاټانه کې فعالیت معیاري کورنۍ او بهرنۍ سوداګرۍ ته اړتیا لري چې له همدې امله اروپایي ټولنه هڅه کوي چې افغانستان د خپلو کورنیو دندو په ترسره کولو سربیره د سوداګرۍ له نړیوالو معیارونو سره ځان برابر کړي. اوس هم د لوبو برخه د هیواد د فری فایټ یا آزادی مبارزی ملي لوبډلې غړی احمد ولی هوتک روسی لوبغاړي سره سیالۍ په موخه تاجکستان ته لاړ. هوتک به د شنبې پر شپه روسی سیال سره سیالۍ وکړي. د هوتک روسی سیال تر دې وړاندې اووه سیالۍ ګټلي او یوه یې بایللې. هوتک د آزادی مبارزی هغه افغان لوبغاړی دی چې ماته نه پیژني. د اوس د کپس په منځ کې له روسي لوبغاړي سره د سیالۍ لپاره تاجکستان ته روان دی. په دې سیالۍ کې برای د ولی هوتک لپاره ځانګړی ارزښت لري. وعده میتم که پیروزی از آن افغانستان میشن. ای در سازمان ایسی بیست که یک سازمان جهانی بزرگ است که از این سازمان اکثر ورزشکارا را پیدا میکنه به مسابقات یو اف سی. خوشبختانه که برای خودم فرایزیاتی هستن که بازی بردیم. انشالله مسابقه بعدیم در یو اف سی باشن. سه ماه آمادگی داشتیم. یک ماه پیش از روز آمادگی گرفتیم و دو ماه بعد از روز آمادگی گرفتیم. آمادگی ما فضل خدا و زور از خداوند بخی سرحال است. یک دعای مردم افغانستان کار داریم که مردم افغانستان با ما دعا کنه و به زور از خداوند پیروزی از آن ماست. ولی اوتک له 1300 منیز کال رئیس د کپس په منځ کې سیالیو ته مخه کړې ده او تر اوسه نظرې د لوبې ډګر ته وتلی چې ټولې دا سیالۍ یې ګټلې دي. هغه د آزادي مبارزې په لسو اماتورو سیالیو کې هم ګډون کړی دی چې تر اوسه یې کله هم د ماتې خوند نه دی څکلی. د هوتک سیالۍ به وګورو نو چې پر روسي سیال لاسپره کېږي او که څنګه. د کابل د پوهنې ریاست له لورې د فوټسال ټاکنیزو سیالیو اتلولي د اسماعیل حسنزي په نوم ښوونځي وګټله. د فضل بیک ښوونځی دویم شو او دغه راز د اسماعیل حسنزي په نوم بیک ښوونځی دریم ځایګي کې شو. د کابل د پنځمی ښوونځي او د فوټسال سیالیو په لړ کې د کابل د اسماعیل حسنزي او فاضل بیګ لوبډلي د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووتې چې په پای کې د محمد اسماعیل حسنزي لوبډلې 3-0 بریا خپله کړه او د اتلولۍ جان یې وګاټه. د دغو سیالیو د دریم مقام د خپلولو پر سر د حسنزي بی او قلی کاشف لوبډلو سره لوبه وکړه چې بالاخره دغه لوبه 5-0 د حسنزي د بی لوبډلې په ګټه پای ته ورسېده او دغه لوبډله دریمه شوه. ما در نظر داریم که به میشه که به سطح ولایت ها ما امکانات رو در اختیارشان قرار بدیم و ان قریب ما بر 16 ولایت ما تجهیزات ورزشی را جهادی خود وزارت معارف که در اختیار ما قرار گرفته ما این بر 16 ولایت تجهیزات ورزشی از قبیل تمام رشته ها این سامان وسایل ورزشی برشان توزیع میکنیم. هم برای معارف خوب است هم برای مکاتب بخاطر که اگر مثلا مکاتب بتونن امید مسابقات برگزار کنن میتونن از این چهره‌های برتر و تیم‌های منتخب کابل انتخاب کنند. خوب است برای مکاتب به خاطر که استعداد را پیدا می‌کنه رشد می‌ده. به خاطر این مکاتب کسایی که مثلا توانش نداره بازی کنه یا چیز می‌تونه دمی رشد پیدا کنه. مکتب از این می‌تونه آینده خوب هم جور کنه. د دغو سیالیو په پای کې د حسنزي د ښوونځي لوبغاړي نورالله نظري د تر ټولو غوره ګلبهونکي نوم خپل کړ. دغه سیالۍ د ټولو بلو په ګډون د اسماعیل حسنزي د ښوونځي په کوربتوب ترسره شوې چې دوه ورځې یې دوام درلود. له تاسو قدرمن لیدونکو او له خپلو ټولو همغاړو په مننې خبري ساعت پای ته ورسېد. شپه مو پخیر. د خدای په امان.